علیکم افغانستان بندر له نجبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او یو بل خوندور بندر سره نن بیا په اریانا تلویزیون تاسو موږ ګورئ او زه چې تاسو په دې بندر کې هم برخه اخیستلی شئ او هغې دپاره ضروري ده چې تاسو ته دا وخت په تلویزیون باندې کوم زموږ د فیسبوک چې کوم آی ډي ده د بندر هغه او د فیسبوک زموږ چې د بندر کوم ایمیل اډرس هغه به تاسو ته ښکارېږي کولی شي په هغې باندې له موږ سره خپلې پوښتنې یا خپل نظر شریکوي او کولی شي چې د بندر کوم انسټاګرام اکاونټ ته هغلته ولاړ شئ او هغلته خپلې پوښتنې ولیکئ او تاسو دا چې موږ اشپزي هم لرو او تاسو د فیسبوک اکاونټ کې چې کوم کمنټ تاسو پرېښي دي هغه هم خپرونه کې شاملوم خو دا چې ډاکټر یاسمین نن زموږ میلمنه ده او نن بیا په ډېر زیات مهمه موضوع موږ له هغې سره خبرې کوو او بله موضوع هم موږ تاسو ته ډېره مهمه لرو نو تاسو کولی شئ چې ولاړ شئ سوشل میډیا ته او د بندر چې کوم اکاونټ دی که انسټاګرام کې دی او که په فیسبوک باندې دی هغلته خپلې پوښتنې شریکولی شي او ایمیل کول پرې هیر نه کوي صحیح ده چې ایمیل ته هم زه ځواب ورکوم راځئ چې ولاړ شو د اشپزخانې خواته وګورو چې نن یلدا موږ تاسو ته چی پخوي یلدا جان سلام نجیب وعلیکم سلام خوب هستی بخیر زنده باشی خود خوب هستی زنده باشی یک سلام به تمام بیننده عزیز آرزو میکنم مثل همیشه خوشحال سرحال و خنده در لبایتان باشه دوستای عزیز من امشب به شما طرز تهیه ماشپلو براتون میگم ماشپلو پخته میکنم شب یک غذای افغانی است که در افغانستان ما زیاد ماشپلو و شوله و چیزا زیادتر یعنی رواج زیادتر کل ما خوش داریم اینجا 3 پیاله برنج است دوستای عزیز 2 پیاله ماش است سالات وطنی هم امروز داریم بنجارمیز بادرنگ است گشنیج است مرچ سرخ است نمک عادی است و مساله 4 مساله برنج است دوستای عزیز یک دفعه میریم ریکارتش میبینیم که چند شده باز پس میایم طرز تهیهش به شما میگم ماشپلو لازمه مواد وریژه 1 کیلو 100 افغانی می نیمه کیلو 15 افغانی پیاز 2 دانه 15 افغانی وطنی سالاد لازمه مواد رومی بانجان نیمه کیلو 15 افغانی بادرنگ 2 دانه 15 افغانی گشنیز 1 دسته 10 افغانی تازه مرچ و مالگه د ضرورت وړ خب قیمتش قضیات نشده نجیب جان میتونم بسیار قیمت کم میتونین یک چیز پلاو بسیار خوب ماش پلاو خوب براتون آماده کنین دوستای عزیز یک چیز متوجه باشین در بسیار خانه ها مثلا اگه 3 پیاله برنج میگیرن 1 پیاله ماش میگیرن اونو مسکو بی مزه میه دوستای عزیز کوشش کنین که اگه برنجتان 3 پیاله بود ماشتان 2 پیاله باشه اگه برنجتان 5 پیاله بود ماشتان 3 پیاله باشه ماش یک ذره زیادتر بگیرین اونم قدر که ماشش زیاد باشه اونم قدر ماش پلاوتان مزه دار میه دوستای عزیز ما 50% ماش جوش میتیم 50% دیگه همراه برنج خودم ترک کردیم دوستای عزیز دیگه روغن میندازیم پیاز از تراشک میکشیم پیاز میمونیم کمک گلابی شه و بعد از سرش 1-4 دانه بانجارمی را میکشیم میندازیم بانجارمی پیاز ما که سرخ شد او میندازیم بعد از دوستای عزیز او که جوش آمد برنج ماشه باز یک جای میندازیم 50% کی پخته است 50% دیگه کته برنج پخته میشه بعد از او که از 4 طرف جمع کردیم مساله پلاو میندازیم ایره دم میتیم دوستای عزیز یک سالات وطنی تند تیزم جور میکنیم در کنارش و همراه فامیل نوش جان میکنیم څومره ښه او همدې سره غواړم چې د ایمیل خواته ولاړه شم ستاسو ایمیل راغلي هغې ته هم جواب ورکم سلام برسه به نجیبه جان فیض بسیار برنامه زیبا دارین همیشه بیننده برنامه شما هستم نرگس هستم از هرات نجیبه جان وقت شما همراه نخودی حرف میزنن بسیار خوش میشم تشکر از زحمت تشکر نرگس که از هرات برای ما ایمیل کردی سلام نجیبه جان امید که خوب باشی من واقعا یکی از بینندای خاص شما هستم از سویدن و میخواستم یک چیز بگویم باره شما که همو دختر یلدا جان که تینا نام داشت میخوایم که کتابش بخرم خب ایره جوابش باید مادرش بدن که کتاب از کجا بگیریم میگه که کتابش چطور چی کنه بله برای دوست عزیز ما میگم که کتابش در همه کتابخانه کابل است چاپ شده در جای که برین به نام غروب پرماجرا بگین کتابش فروخته میشه و میتونین به دست بیارین خب صحیح همدې سره غواړم چې ولاړ شم د اریانا تلویزیون چې کوم یوټیوب چینل ده ولته زموږ د بندر کوم پروګرامونه ته اپلوډ کیږي هغه تاسو ګورئ هلته کمنټ پرېښی چا ظهیر یوسفي نجیبې ته باید جریمه شي ولې په دا نجونې ستاسې جامې غواړي ورته ورکوي ما چې ستاسو څخه یو د چایو ګیلاس غوښتی دی نو تاسو یې نه راستوئ ظهیر یوسفي نو هغه دی تاسو ته به ګیلاس تا کله غوښتی دی نو د دروغ تشته وایي دروغ تشته وایي تا کله ګیلاس غوښتی موږ نه دی درکړی صحیح ده خو د ګیلاس دپاره داسې دی چې باید څه یو څه کار وکړي چې باید درکړم او کالي خو داسې چې دا خو زما یي
صحیح ده او زه ټوله ستاسو د ټولو نه قربان صحیح ده دغه خبره ده پیاله خو بجټ کې راځي که نه د پروګرام نو هغه باید هغې دپاره تاسو څه پوښتنې ته جواب ورکړي څه وکړي که نه خو بیا هم صحیح ده ظاهر یوسفي د بنډار تاسو ادرس راولیږئ نو موږ به تاسو ته د بنډار ګلاس در ولیږم جمال هاشمی وای سلام نجیبه برنامه بسیار مقبول است تشکر شما هم خوب هستین مقبول هستین او بیا هم بل هم سید عبدالله سعادت لیکلي د نن شپې بنډار مو ډېر له مفهوم نه ډک بنډار و ډېره زیاته مننه خیر اوسې بیا هم زما بلال خان صلی سلامونه نجیبه خورې پروګرام بنډار ډېر مزیدار دی زه غلام نبی له سعودي عرب نه ستاسو پروګرام په ډېر شوق ګورم آباد دی وي افغانستان ښه آی ډي د بلال خان په نوم دی خو پخپله غلام نبی دی د سعودي عرب څخه ډېرې ښایسته ځي کې موږ دعاګانو کې یاد ساته او د خپل وطن په دعا کې یاد وساتئ نه پوهېږي چې دا څه ولې نه جوړېږي ورځ په ورځ خرابېږي ښه بشیر احمد وایي چې جانم هستی نجیبه جان بسیار یک برنامه زیبا و دل نشین دارین خو صحیح خوب شد که گفتی برای ما خبر نداشتم والا بیا هم سلطان افغان ویلی دی چه نایس ویدیو ډیره زیاته مننه خیر اوسې کور ودان و بیا هم زکیه ان لیکلی موافق باشی خواهر گلم قربان همت و غیرت تشکر بخیر باشین ډیره زیاته مننه دا زمونږ هغه لیدونکي دي کوم چې زمونږ د اریانا تلویزیون چې یوټیوب کوم چینل دی هغلته دي زمونږ پروګرامونه ګوري او هلته موږ ته کمنټ پرېږدي صحیح ده او همدې سره غواړم چې ولاړه شم د یو بل ایمیل خواته سلام نجیبه جان به شما یلدا جان و ناخودک جان بسیار برنامه زیبا موفق باشین مصور هستم از کابل مصور جان تشکر بخیر باشین و علیکم السلام او تاسو هم کولی شئ چې اوس ډاکټر یاسمین راځي نو زموږ موضوع له تاسو سره شریکه ده نو تاسو کولی شئ بغیر څه د وخت ضایع کولو نه لاړ شئ موږ سره خپلې پوښتنې شریک کړي د ایمیل د لارې د انسټاګرام د لارې او د فیسبوک د لارې دا وخت دمره دم اخلو بیا بېرته راستانه کېږو نو بریک بیا شراغلاس خپرونه بنډار له نجیبې سره او همدې سره زما د فیسبوک خواته او ډېرو دوستانو موږ ته کمنټ پرېښی ده غواړم چې هغه خپرونه کې شامل کم صحیح ده او دا هم اسمت وایي چې سلام نجیبه جانې امید ده چې ته ستا همکاران به ښه او بیا یې ویلي چې زما نیا او زما مور دا څه شی لیکلي ګرینډ مام مای مام اینډ ګرینډ مام کنه خو صحیح ده دا به د څه لکه دوه نیاګانې دي او مور دی وایي دا خاص سلام کوي یلدا جان بر خودت سلام گفت و علیکم السلام تشکر اومیگا تشکر و علیکم سلام ښه او بیا هم زما د بل کمنټ خواته وایي دا کمنټونه څونه زر زر را روانې زه نه پوهېږم چې ښه نو نور کمنټونو ته بیا وروسته خپرونه کې ځای ورکړم اوس غواړم چې تاسو ته وایم چې نن زموږ موضوع چې د هغه یو ټي آی ده یعنې د ادرار انفیکشن چې دی اکثره په افغانستان کې ډېر زیات دی نو په هغه زموږ نن موضوع ده او په هغې باندې به له ما سره ډېره محترمه ډاکټر صاحبه یاسمین خبرې کوو ښه راغلاست ډېره مننه نجیبه جان ستاسو دعوت څخه او ستاسو لیدونکو ته خپل احترامات وړاندې کوم مننه نو دا راته وایي چې دا د ادرار یا د تشم امتیازو دا مکروب چې دی دا څه ته وایي او دا څه شی یونټ ټریکټ انفیکشن ورته وایي ځکه چې موږ ورته د پښتو کې امتیاز تشم امتیاز ورته وایي او ادرار ورته په دري کې وایي د ادرار میکروب مختلف وجوهات لري که تاسو ګورئ دا به زه په دوه برخو کې تقسیم کړم چې لکه ځینې په افغانستان کې فعلا دا یوازې افغانستان کې نه ده تقریبا جهان کې 8 میلیونه خلک په دې مرض باندې هر کال تداوي کېږي د دې او زیاتره چې دې کې دي ښځې تقریبا 50% دی 50% په دې ښځې کې او په سړو کې تقریبا 10 نه تر 12% مطلب په ټول دغه کې چې ساحه کې کلي لیکن د ښځو زیات دی ښځو زیات دی د دې وجوهات تاسو ته وایم چې به څه شي دي
لیکن په افغانستان کې چې مال د یوټای ډیره زیاته ده، حد نه زیاته، چې هر یو میرمن کې واده کړی او کني کړی یا کوم شي. نو یورین ټریکټ انفیکشن په دوه برخو کې تقسیموي، یو اپر ټریکټ انفیکشن او ته لوور. که تاسو وګورئ د ادرار مطلب دغه چې دی یو یورترا ده، یو موږ ورته مثانه وایو، د مثانې نه به پاس نور چې دغه زی نلکې چې زی هغې ته موږ یورتر وایو، ځکه چې پښتو دري کې کوم دغه ځکه چې دا خو طبي نومونه دي. بیا هغه خپله لکه موږ چې ته وایو یعنې د ګردو ته ځي که نه، موږ چې ته وایو نو هغې د موږ چې پښتو کې پښتورګي هم ورته وایي، زیاتره خلک ګردې ورته وایي. نو د لوور دای چې هغه یورتریا او خپل مثانه کې چرګ پیدا کیږي، چې کله په یورتریا کې هغه ته یورترایټس وایي او کله چې مثانه ته ځي هغه ته سیسټایټس وایي. بیا د یورتر نه هغه کله چې پاس له یورین ټریکټ انفیکشن ته لکه کله چې ګردو ته راشي هغه ته پلنوپرایټس وایي، هغه ډېر خطرناک مرحلې ته رسیږي. د دې وجوهات خاص د دې داسې دا وایم چې کله چې یو ادرار کې یو مشکل ورته پیدا کیږي، نو د دې خاص که تاسو وګورئ د میرمن خپله یورترا چې د کوم چې د تشو امتیاز زیاده هغه ډېر وړوکی دی نسبت د سړو باندې، نو هغه ډېر په اسانۍ باندې دا میکروب اخلي. په دې کې دا میکروبونه چې دي ایچ کولای ورته وایو هم ده، او نور مختلف مایکوپلازما بکټریا ورته هغه راځي، پکې سټاپلوکوکس بکټریا پکې راځي. د دې مختلف وجوهات کې دي چې یو دا دی چې هغه میرمنې چې خپل نظافت ډېر زیات پاک صفا سانه ساتي. یو چې کله ادرار کوي زیاتره باید د مخې نه شاته صفایي وکړي، لیکن که تاسو وګورئ د مواد غایطه او د مواد ادرار ځای ډېر نږدې سره وي، نو دغه میکروب همیشه د دغه نه د شا د خوا نه زیاتره زر میرمن ته سرایت کوي. او د دې د خاص دا وجه چې او بلې دا دی چې که تاسو وګورئ د ادرار خاص مشکلات چې میرمن لري هم په باردارۍ کې چې زیاتي، که تاسو وګورئ باردارۍ کې په خپله په رحم باندې ډېر فشار راځي، فشار چې دی په مثانې باندې ډېر فشار راځي، نو هغه وخت کې ادرار ډېر زیات اسانۍ باندې نه وځي، نو هغه ادرار پیدا پاتې شي، هغه هم میکروب اخلي. نو دا صرف د دې پاره نه چې مثلا که کومه ښځه میله ده او هغه زر تشناب ته لاړه نه شي، نو هغې نه موږ ټول هم که تشناب یعنې که موږ ته د تشناب د تګ ضرورت یا خلک اوبه چای ډېر زیات خوري او هغه واشروم زر استعمال نه کړي، نو هغه دا ده چې د هغې مختلف وجوهات کوي چې نجیبه جان دا موږ نه شو چې بار بار ادرار لکه هغه به تاسو د پریونشن شی نه کوي. د دې خاص د هغه میرمنې چې کله مریضتۍ بندېږي، نو هغې هم د استروجن لیول دغه نه کېږي دا چې که موږ تشناب یا واشروم ته ځو بالکل یوټای انفیکشن ډېره زیاته سرایت لري د یو بل نه. زیاتره موږ وګورو زموږ اوبه دا د انوایرنمنټ ته هم کیدای شي، هم د لکه اوبو نه کیدای شي. کنټمینیشن په افغانستان کې ډېر زیاته، زیاتره موږ چې په کورونو کې موږ د تشناب صفایي ډېر خیال نه ساتو. صحیح ده. او دغه وجه دا چې کله زیاتره اوبه چې اوبه هم د دې ډېر زیات پاکې اوبه نه دي، نو هغې کنټمینیشن ایچریکولای خو مخکې نه وي، سټاپلوکوکس بکټریا هم پکې به وي. بیا دغه چې کله موږ زیاتره او داسې شی کوو په دغه باندې هم زیاتره لاسونه سم پاک لینځو. او زیاتره د دې خاص وجه دا چې هغه میرمنې چې د هغې د ایمون سیسټم لکه ډېر زیات کم وي، لکه هغه خلک چې ایچ آی وي ولري یا کله د سرطان کیموتراپي کوي، د هغې دغه سیسټم ډېر کمېدو ته رواني. او بل زیاتره که تاسو وګورئ موږ په افغانستان کې په میرمنو کې ډېر زیات کډني سټون چې ورته وایي په ګردو کې ډېر زیات کاڼې لرو. نو دا ګردې کاڼې چې کله ابسټرکشن وشي یا خپل هغه دغه کې ګرده کې دغه چې ادرار صحیح نه راوځي، نو هغه ادرار بېرته واپس لاړ شي، نو هغه هم د دې کې شي چې انفیکشن ډېر زیات شي. نو په دې وخت کې بیا د ګردو سپسس چې ورته موږ ډېر زیات خطرناک وي. په هغه وخت کې کله چې د ګردو چرګ زیاتره میرمن ولري، نو هغې باندې زیاتره تبه راځي، هغې باندې زیاتره لرزه راځي، زیاتره کانګې هم کوي، او زیاتره یو قسم باقی ورته ورځي، او زیاتره د دې درجه حرارت د ټمپریچر ډېر زیات پاس دي، دې ته فیور کوي. صحیح ده. تاسو ویلې چې د یورین انفیکشن چې کوم کېږي، تاسو ویلې چې دا د تشنابونو نه هم کېدای شي چې وشي. صحیح ده. او زه د میرمنو خبره په دې باندې کوم ځکه چې زموږ میرمنې دلته داسې ده چې اول په یو مرض باندې پوی هم نه، که بیا پوی نو هغې ډاکټر ته لاسرسی چې دی هغه ډېر زیات کم لري. صحیح ده. نو تاسو که راته دا ووایستئ چې دغه تکلیف که کومو نجونو ته یا ښځو ته وي، هغې په اول قدم کې څه شی باید وکړي؟
د دې لپاره به زه چاول خو د دې او خاص زه ته موږ د کوم تکلیف خبره کوو دا یو وی سوزاک هغه بل شي دا خو چې تاسو لکه هغه ته یو ټایټم سوزاک ویل شي کنه لکه هغه چې تاسو کله تش میتیا اوس کینې نو تاسو د تش میتیا ډیر زیات سوځيږي په تکلیف باندې اوسېږي تاسو ډیر زیات همیش صحیح ده نو د هغه دغه زمونږ موضوع تاسو هم خپل پښتني لونګ سره شریکولی شي ښه نو زه کوم خلک په دې تکلیف باندې اخته نو اول کار تاسو څورته چې اولنی څه وکړي هغه خو خاص نخې دي نجیبه جان کنه ځکه چې زیاتره هغه میرمنې چې کله ادرار کې ډېر زیات سوزش شي او بل ادرار چې کله کوي هغه د لکه د لوګي غوندي یو قسمه او ډېر زیات بدبوی هم کوي او بل ځینې وخت دومره سخت یوټا انفیکشن چې د هغې نه متاسفانه لکه قطره ادرار هم ترې راځي چې هغې د دوی مخه د سوزاک سوزاک دا په یوټا انفیکشن چې دی همیشه به سوزاک ته وایي بیا د دې نه پس پی آی ډي ته اوړي که نه تاسو ته بیا هغه څه وایم نو هغه بیا د دې دا بله دا چې د هغه میرمنې چې کله ادرار ته ځي نو بار تشناب ته ځي بار ادرار کوي چې دا د یو یوټا ډېره سخته دغه د نښه ده او بل چې کله ادرار ته ځي هغه د خپل دغه مثانه صحیح نشي خالي کولی یعنی مطلب یو اندازه دغه پکې ادرار هغه به د تکلیف په وجه باندې به نشي کولی نو خو دا خو د دې خاص نښې دي که نه او زیاتره داسې چې بیا ځینې وخت کیدای چې کله چې د انفیکشن ډېر خطرناک مرحلې ته رسېدي په هغه کې هم مختلف رنګونه راځي کله نارنجي اوبه راځي کله سرې اوبه راځي کله تورې اوبه راځي نو هغه هم دې کې دغه وینه شامله شوې د ګردو نه وجه نه چې هغې به مختلف رنګونه ورکوي د دې لپاره که کور کې خاص تدابیر دا دی چې یو خو باید خپل د نظافت ډېر خیال وساتي ځکه چې اوبه باید ډېر پاک ځای کې وساتي بل چې کله دې تشناب ته راوځي باید لاسونه وینځي او دریم دا دی چې د دې کله چې دغه ادرار مشکل ولري دی باید اوبه ډېرې زیاتې وڅښي لکه یو فعلا تحقیقات چې شوي دي په جهان کې لکه کرنبري جوس چې ورته وایي دا موږ چې دا سرې دغه ورته ویو که نه موږ ورته په پښتو کې ګورګورې غوندې ویو نو دغه جوس چې وڅښي د دې هم ایټا انفیکشن ډېر زیات دا کېږي او بل کله چې د دې درد شدید درد ولري زیاتره میرمنې ته دا کوي نو دوی کوشش وکړي چې پناډول یا پیراسټامول استعمال کړي یا نور د درد دوا استعمال کړي او هم د دې لپاره بهترین علاج دا دی چې ټکور وکړي لکه د اوبو ګرم اوبو بوتل چې دی هغه چې کله کېږي هغې سره هم او باید دې خاص دې خاصه چې په خپل کله چې کریمونه استعمالوي د جسم صفا کول دپاره هغه هم د دې سبب کېدای شي چې دغه ایټا انفیکشن وکړي ځکه چې دغه څه دمې ته ځمه او دمې نه وروسته بیا خپل بنډار همداسې په دې موضوع باندې له ډاکټر یاسمین سره مخکې وړو دمه راغلاس خبرونه بنډار له نجیبې سره او زما د انسټاګرام خواته او زه انسټاګرام د بنډار چې دی ما سره موبایل کې م اکټیوي زه کله کله داسې ګورم راګورم چې څه پکې روان دي نو د آیپیډ په ځای موبایل کې کته نو ښه نو دلته رڼا چې د سلامونه رالیږلي د سویډن څخه وایي چې ډېره ښه موضوع ټاکلې ده ډېره زیاته مننه او بیا هم سلامونه رالیږلي دي یلدا جانې ته حیا جانې د جلال آباد څخه ډېره زیاته مننه او بیا هم دا څوک دي اجمل تا ویل دي چې موږ خپل ایمیل ادرس درته صحیح ووایو نو دا وګوره دا زموږ تلویزیون تاسو ته ښکارېږي موږ چې دمې ته ځو بیا بېرته راځو زموږ ایمیل ادرس زموږ د فیسبوک ادرس تاسو ته په تلویزیون نه ښکارېږي یوټیوب ته لاړ شئ یا تلویزیون چې کوم دی هغلته ولاړ شئ هغلته بنډار لکه څنګه چې بنډار خپرونه شروع کېږي اول ورسره ایمیل ادرس او د فیسبوک پاڼې چې زموږ کوم د فیسبوک پاڼې د هغې ادرس راځي نور د دې نه ځان نه نور د دې نه زیات په ځان څه وکړو نو چې تاسو اوس هم نه ګورئ نو موږ تاسو ته څه ووایو نو رښتیا یم کله کله خلک غوسه راولي زه مې خپل موبایل مات کړی ښه نو اوس دې ته خبرې ته راځم چې که تاسو دا راته ووایئ چې دغه تکلیف چې دی دا که په نجونو کې
صحیح ده او سوري مخکې ما ویل چې لږ نورم کلیریفای شي دا خبره چې سوزاک او یو ټي آی باندې چې موږ خبره کوو دا یو شی دی سوزاک کې به د کله سوزاک ډیر خطرناک مرته هغه پی آی ډي ته ورسیږي دا غي مختلف موضوعات دي هغه دي ښه صحیح ده نو اوس دا واسطه چې زیاتره مخکې ما سره د مخکې خبره کوي چې زیاتره د تشنابونو نه کیږي صحیح ده چې هغه پاک هغه نه اوس دا ته چې کوم انجنونو ته چې هغه واده نه وي او آیپیډ د نه پریوزي بیا داسې راپورته کوي او هغې کې داسې کیک دی بیا بیرته خپلې خبرې ته ادامه ورکوي وداره شوم وایي چې څه دي ښه نو کومو نجونو ته که دا تکلیف وي او هغه د دې تداوي ونه کړي او دا په کلونو ادامه ولري دې تکلیف سره هغه د کومو ستونزو سره مخ کې بیا مخامخ دا نجیب جان ډېر ښه سوال دی خو فعلا په افغانستان کې یو متاسفانه موږ هغه جنې چې ځوانې زیاتره دغه تکلیف ولري د خاص وجه په افغانستان کې دا ده چې زیاتره خلک موږ تشنابونه ډېر پاک نه ساتو صحیح ده بل دویم دی چې کله چې د دې حیض یا مریضي راځي نو دوی مختلفې ټوټې استعمالوي ټوټې باید کله چې دې استعمالوي دی باید کوشش وکړي چې ټوټې ډېرې پاکې وینځي وتوی کړي یا کیوټکس استعمال کړي او کله چې کیوټکس هم استعمالوي باید د 3 ساعته پس دا باید تبدیل کړي لیکن دا نه چې 15 شپږ ساعته 4 ساعته هغه هم خپله که تاسو وګورئ دغه یوټای د دې وجې نه ډېر زیات کړي او هغه بیا دا د کومې ځوانان جنکۍ چې دا لري نو هغه کې که تاسو وګورئ موږ په افغانستان کې کلایمیډ یو دغه ورته وایي هغه هم ډېر زیات د یو بکټیریا غوندې راځي او یست نو دا هم فنګس دی دا په دې زیاتره په ځوانان جنکو ته چې ورشي دوی به مختلف په کله چې فالوپین ټیوبولر ډیمیج کوي نو هغه انفرټیلیټي کوز کوي او کله چې دغه چې خلا چې دا چې کله په یور تر باندې دغه ته لاړ شي کډني ته یعنې موږ چې دغه یو ګردې ورته وایو یا بختورګي ورته وایي که نه نو هغې ته چې ورشي دغه دومره دغه کې خراب کړي دا ګردې چې هغه مریض زیاتره ګردې کار صحیح پرېږدي سپسس ته ځي یعنې کله چې دغه سپسس چې کله وشي دغه جنۍ چې دا مشکل دی چې دا سبب مرګ هم کېدای شي د دې نو هغه مېرمنې چې زیاتره او دا بیا اولادي کې هم څه مشکل بیا اولادي کې مثلا دغه ته راځم کله چې دغه مشکل پیدا شي دغه بیا دغه د سپسس چې دی دا د وجود مختلف ځایونو ته لاړ شي لکه ټول وجود کې اینې کې ګډ شي لکه 10 یا 15% دغه ګډون کوي نو دغه صورت هم دی مړ کېږي ښځه جنۍ د منځ نه ځي یا مړه شي لیکن کله چې دغه یست او کلایمیډ انفیکشن چې لاړ شي په یوټاین دغه نښې داسې دي لیکن دا هم د دې وجې نه کېږي چې زیاتره هغه مېرمنو کې کېږي چې هغې خپل د نظافت خیال نه ساتي او کله چې زیاتره د یعنې جنسي تماس نیسي د کله چې واده شوي که نه نو دغه د دې وجې نه دی په مرحله مختلف د دې د وجود نه هم د یو قسم داسې د پنیر غوندې چرک راځي پنیر غوندې او هم ډېر خراب نښه او د دې هم د په مریضتۍ کې هم غیر منظمه کېږي زیاتره که دوی وګوري په مریضتۍ کې دوی نه څاڅکي نه ځي مریضي غیر منظمه شي او هم د وجود نه یو قسم بوی خیږي او زیاتره دی هم په دې باندې ډېر خستهکن احساس کوي لکه فیټیک چې ورته وایو که نه نو دغه مشکلات کې بیا چې کله دغه یس انفیکشن ډېر زیات لکه دغه نشي تداوي ونه شي نو دغه بار راځي او بیا د دې دا کېږي چې د دې موږ سلفجنایټس ته وایو چې دغه خپله د دې نفیرونه بند شي نفیرونه وپړسېږي نو د دې بیا د واده نه پس دا چې کله دې دغه نفیرونه پړسېدلي موږ چې سلفجنایټس د دې نه وجې نه هم کله چې د دې د یک سپرم فرټیلایزیشن بار وکړي ځکه چې نفیرونه پړسېدلي نو دې نه اکټاپیک پرګنسي هم کېدای شي او کله چې نفیرونه بیخي بند شي نو بیا هغه داسې چې متاسفانه د په افغانستان کې موږ لپروسکوپي صحیح نه لرو زیاتره په افغانستان کې دا اوازه ده زیاتره ډاکټران وایي چې زموږ انجکشن لګوو نفیرونه خلاصوو نفیرونه خپله د تار غوندې ډېر نري شی نه دي د هغې دپاره لپروسکوپي مایکروسکوپ موږ ته مایکروسکوپونه ځینې خلک استعمال لپروسکوپي دپاره نو هغه کله متاسفانه کله چې دغه نفیرونه خولې سره وي په دې کې لکه دغه موږ چې سلفجنایټس دی که نه د یوټای انفیکشن هغه حد ته رسېدلی نو هغه کله چې هغه د نفیر د رحیم سره نږدې نو هغه په اسانۍ خلاصېږي لیکن کله چې د تخمې سره نږدې نو د هغه بیا اولادۍ بیخي شدید سبب بیا کوشش به وکړي دا به کوي چې یا به دغه ته ځي بهر ته به ځي یا به هندوستان ته ځي IVF به کوي یا به لپروسکوپي کوي چې لیکن په افغانستان کې زیاتره مریضان چې ما ته راځي هغه ډاکټر صاحب دلته ځینې ډاکټران دي چې موږ پیشکاري اخلي 15,000 روپۍ او انجکشن یې باندې خلاصوي دا فعلا په افغانستان کې موږ نه لرو او دا چې څوک وایي دا دروغ دي د دروغ بالکل دا غلطه خبر ده چې نفیرونه خلاصېدل په افغانستان کې نشته دی او که کوم پیشکاري انجکشن لګوي هغه هم د دې لپاره کوم موږ د خاص لپروسکوپي سیستم نه لرو نو دلته یو مشکل دا دی چې نجیبه جان زیاتره مریضان چې ځي هغې په ډاکټران ته چې ډاکټران چې ورته څه وایي هغه کوي اول باید مریض خپله فیصله وکړي چې دا زما دپاره ښه دي ډاکټر نه تپوس وکړي چې دا لپروسکوپي زه کومه
ستره مریضان چې راځي بیا هغه وایي چې ډاکټر صاحب زما نفرونه خلاص دي لیکن نه متاسفانه هغوی تقریبا 8 کاله دوا استعمال کړي او د ټای انفیکشن فعلا په افغانستان کې ډېر زیات شدید دی. نو تاسو ویلي چې که دا نجونو ته کېږي نو تاسو ویلي چې نه حتی د هغوی پښتورګي ورسره ګردې او ورسره بې اولادي غوندې مرضونو باندې هم اخته کېدی شي. نو باید خویندې د ډېرې دې خبرې ته پام وکړي او د سړو نسبت په ښځو کې د دې فیصدي د دې انفیکشن زیاته نو موږ ځکه زیاتره د دې نن خبرو فوکس چې دی هغه هم موږ خویندې وي چې نه که خویندو ته دا تکلیف ښه دا راته وایستئ چې که زمونږ په واده کړو مېرمنو کې دا تکلیف وي نو آیا دا د هغې کور چې دا بل ته انتقالي دی شي؟ بالکل کنټیجس دی ټای انفیکشن چې ورته وي او دا چې کله چې هغه مېرمنې چې خپل خاوند سره همبستري کوي زیاتره وخت نو دا هغې ته هم ځي ځکه چې د مېرمن ته پته نه وي چې د هغه باید یو کله چې کوشش کوي باید هغې پریکاشن مخکې نه واخلي ځکه چې کله یا زیاتره وخت دا د خاوند دغه ولري هغه مېرمن ته سرایت کوي بیا که مېرمن لري خاوند ته د دې لپاره دا دی چې ضروري نه ده چې زیاتره یو بل خپل باید یو بل ته ملامتۍ وکړي. دا یو عامه تکلیف دی چې زیاتره په اشتراکولای پارزي کې زیاتره دا په تقریبا په معده کې دا انسان معده کې لیکن متاسفانه چې کله د اشتراکولای چې دا په دغه کې لاړ شي ادرار ته دغه مشکل باندې اخته کېږي او هغه زیاتره دا دی چې باید کله چې مېرمنې عمل لري باید دی کوشش وکړي چې دی باید اوبه ډېرې زیاتې وڅښي او دغه څه او نو ډېره زیاته مننه چې راغلې اخرنۍ د دغه مرض سره تړلې یوه وینا چې تاسو په 10 ثانیې لري چې دا وخت لیدونکو ته وایي خاص کر خویندو ته چې هغوی باید هغې دې خبرو ته پام ونیسي. زما د مېرمنو دا خوښ ده چې دی باید همیشه د ادرار معاینه وکړي هم باید لاړ شي تلویزیوني معاینه وکړي یو ځینې وخت کې چې ډېر مشکل باید سي ټي سکین ام آر آی وکړي سیسوسکوپي مو ته وایي لیکن د ادرار معاینه ټول اسانه طریقه ده چې دا تقریبا ډېر کمې پیسې ماخلي باید خپل ادرار معاینه نظافت دې ورسره پام او دغه ته راځم که نه دا د میاشتې مریضي چې راځي باید کوشش وکړي چې کم ټوټه تاسو استعمالوي هغه باید لمر ته وچه شي بیا کیوټکس باید بې وخته هغه خو دې خو کوم خویندو په لاس رسۍ نه لري زموږ په ولایتونو کې ډېرې داسې خویندې ټوټې باید کوشش وکړي ټوټې پاکې وینځي وتوی کې که لمر نه وي نو بیا وتو کوي خو هغې نه استفاده وکړي دا لوندې ټوټې خیرنې ټوټې هغه مه استفاده او کوشش وکړي چې خپل تشنابونه ډېر پاک وساتي تشنابونه پاک وساتئ نو روغ جوړ وي ټوله خبر هم دغه نظافت کې ده. ډېره مننه چې راغلې دمه دمې نه وروسته راځو. شراغلاس خبرونه بنډار له نجیبې سره او زما سره بیا ډاکټر صاحب عظیمي صاحب دلته ناست دی او دوی ته مې ویلي چې نن دغه موضوع ده حسادت صحیح ده چې ډېره مهمه موضوع ده. غواړم چې اول تاسو شراغلاس خبرونه کې ډېره مننه چې راغلی وخت مو باسه. سلامت اوسئ. زه خپل سلامونه ونیکي دوستانو ته لیدونکو ته اوریدونکو ته په افغانستان کې او له افغانستانه بهر په اصطلاح لرو بر ټولو پښتنو باندې صحیح ده. ډېره زیاته مننه. ولې چې حسادت زموږ موضوع ده تاسو هم کولی شئ چې خپلې پوښتنې د ایمیل یا د فیسبوک پاڼې یا د انسټاګرام له لارې له موږ سره شریک کړئ. دا خو به ستاسو زموږ د انسټاګرام یا د فیسبوک چې کوم زموږ یا د ایمیل اډرس چې دی هغه به تاسو ته ښکارېږي. نو راځئ چې ولاړ شو په دې باره کې زموږ همکارانو یو ویډیو کلیپ تیار کړی دا ګورو بیا بهتر اساني کېږو. بعضې کسان داسې وي چې له یو چا څخه د یو نعمت د ختمېدو هیله کوي چې کاشکې له فلاني څخه دا فلانی نعمت ختم شي. د یو چا ښېګڼې او فایدې ته په ښه نظر نه ګوري. په ځانګړي ډول کله چې خپلوان دوستان او همکسبه خلک په ښه حالت او راحت کې ویني نو زړه یې تاو کوي او دا غواړي چې له دوی څخه د دوی دا ښه حالت واخیستل شي او ماته راکړل شي. دې بد عادت ته حسد او د دې فایل یا کوونکي ته حاسد ویل کیږي. حسد کوونکی ډیر بد وي ځکه دی د خلکو تباہي او بربادي غواړي. د خپل ځان د ښېګڼې لپاره کوشش نه کوي ځکه چې دی شپه ورځ د نورو بربادي په سوچ کې اوسي نه دا چې د ځان لپاره څه وکړي. دته دا موقع نه وي چې د ځان د ترقۍ لپاره څه سوچ وکړي. له دې امله
حاسد ډیر سست او کاهل وي چې دا سستی د الله پاک له نعمتونو څخه محروموي. کله چې د خپل بد عملۍ له امله له نعمتونو او بریالیتوبونو څخه محروم شي نو د نورو په خوشحالیو یې زړه سوځي او د ځان په څیر د هغوی لپاره هم د بربادۍ هیله کوي. د اخیری عکس مې خندل مې څنګه ځان نه وکتره نیولي. عظیمي صاحب سره به خبرو ته ادامه ورکوم، خو دا وخت غواړم چې یو څو ایمیلونه راغلي ته زر زر جواب ورکم. سلام نجیبه جان، خدا کنه خوب صحتمند باشین. مصطفی زکریا هستم او تاسو برنامه همیشه وینم. تاسو لکه زما غونډه شیر و شکر پښتو فارسی سره میکس کړی ده. ډیره زیاته مننه او وایي چې براتون معرفي کنم د برنامه دعوتش کنین. د ایمیل ادرس چې تاسو ایمیل را لګلی د هغه کس څه کار ردی، څه کارنامه یې کړې، څه لاسته راوړنې لري، هغه په ایمیل کې موږ ته ولیکئ. هغه کانټیکټ نمبر زموږ ټیم به ورسره رابطه وکړي. صحیح ده. بیا هم موږ ته اقبال ایمیل رالیږلی، ډېره زیاته مننه. خپرونه مو خوښه کړې ده او زموږ چې نن کوم موضوع هغه هم ډېره زیاته مننه. تاسو د ډاکټر یاسمین نمبر غوښتی، زموږ ټیم به تاسو ته ریپلای وکړي د هغې. صحیح ده، ډېره زیاته مننه. خیر اوسې. بیا هم عظمي صاحب حسادت. بله صحیح ده. ما چې کله لیده ما ته هم ځینې شیان رایاد سول. جالبه ده هیڅ انسان پرته له حسادت نه ده. صحیح. یعنی هر انسان په نړۍ کې حسادت لري. دا له ماشومتوب نه تقریبا له دوه نیمو کلونو نه راپیلېږي او بالاخره تقریبا 90 په 95 په سلو کې ماشومانو په یو ډول او په یو شکل له خپل خور او له خپل ورور سره حسادت کړی او دغه د خور او ورور حسادت بالاخره را په اصطلاح راغلی نن په دفترونو کې، په هیوادونو کې، په سازمانونو کې، په ادارو کې موږ متاسفانه دا کار کوو. هغه حس ده چې پرته له دې چې موږ یعنی که وغواړو چې له منځه یې ویسو یا کم کو یا زیات کو، دا په انسان کې وجود لري. یعنی په هر حال یو احساس ده چې انسانانو سره سته او زموږ له اړخه هم بحث اصلي دا ده چې څنګه کولی شو دغه حس هغه کچه ته پرېنږدو، هغه اندازې ته، هغه ځکه چې دا خو ډېر غټ مشکل دی. ځکه چې هغه انسان که دغه حسادت چې ډېر ولري، نه خپله صحیح ژوند کولی شي او نه چې کومو خلکو سره وي یا کوم خلک ګوري هغوی ژوند ته پرېږدي. نو دا کله کله زه فکر کوم د لیونتوب حد ته هم رسېږي. بلکل. هغه خپله حسادت یو ډول پاروایي ستونزو کې راځي، پاروایي ناروغیو او نارومیو کې راځي. حتماً به راځي. نو په دې خاطر یعنی هر هغه انسان چې حسادت کوي او دا خو نارمل کیسه ده چې موږ حسادت کوو، اما هغه څوک چې حسادت له کنټرول نه وځي او د نورو خلکو په ژوند کې مداخله کوي، نو هغه ذاتي سالم انسان نه دی. موږ لاړ اوکې. زه دا وایم چې که تاسو موږ ته وایي چې موږ د کومو خبرو نه اول، ځکه چې زه دا درته وایم چې د ټول نه غټه ناراحتي د چې کوم کس حسد کوي هغه په خپله د ټول نه زیات ناراحتي، ډېر ناراحتي. نو په دې خاطر غواړم چې موږ ته ووایاست چې څنګه موږ په خپلو ځانونو باندې پوه شو چې زه حسد کوم. نه خیراته وایست. کله چې موږ غیبت کوو، کله چې موږ تخریب کوو، کله چې موږ توهین کوو، کله چې موږ دروغ وایو، کله چې موږ خبرې جوړو، یعنی تخریب، بد ویل، توهین کول، سپکاوی، کنځلې، انتقاد، حتی انتقاد یعنی ډېر ځله موږ په خلکو باندې ګران انتقاد نه پې کوو، اما چې کله حسادت ورسره کوو بیا انتقاد پې کوو. او دغه د افغانستان د شکایتي ټولنې یا حسودې ټولنې یا تنګ نظر یا متعصبې ټولنې یوه متاسفانه یو پیداوار ده، یعنی منفي فکر. ته بیا راغلی. سلام علیکم دکتر صاحب، بزرگوار سلام علیکم. خوب هستید؟ ای چه زما خبر ده تو دستی نخری چه ما تو وای که دیوال تو ای چه اهمیت نمیدی دگپ ما که با پرسان میکنم تو چی را آمدی باز نجیبه جان سایکو. این بسیار اساسه. این موضوع خودت فکس به نجیبه است. 99% حسادت تو بعض از باز مرا میگه. بله. چی؟ باز مرا میگه تو حسادت داری. دکتر صاحب امی واقعیت بگو. این حالا بین خود هستیم که از دیگه نمیبینه نه؟ درسته. این خود بگه صاحب انگیت میشه نه؟ تلک تیز وای چه زیمم دا چی دی؟ سما خبرو که جزی واورم. فارسی تو نمیفهمی دکتر صاحب گفتم فکر کو کی انگیت هستن تو. کنه لره خیرانه. گو فکر کنین. گفتم فکر دیدی؟ مای تو فکر نمیکنم. دیدی نه فکرای بیجا من نمیکنم. راش دارمون می کتش طرف سلفی میگیره. بس نامش دیگه نه.
مجید زدران می با سر خودم عکس میگیره تو والا ما غیرت می خب مرا خواهر گفته تو را چی؟ کاش که کلش خواهر بگوی هر کدوم می نجیبه جان میگه با عکسان تو میگی بگی کت من کت از که عکس بگی دغه حسادت خود نه خود همه حسادت نه میگی تو عکس بگی خود دیگه کسی عکس نمیگی یلدار نمیتونه عکس بگی باز این خوب شد یلدار گفت این حسادت داره اگه آشپزی یاد میدار دائم وقت میگه که ماش یلدارم من میگرفتم اینه اما تو راست نیست دو نفر چی ضرور است والا آخر اینه که دو نفر چی ضرورت من آشپزی میکردم نتاقیم میکردم حسادت است نه یلدا جان یک دو تا دختر داره نام خدا یک تا روز آمد خوب شاعرام است این حسادت جگر خون کاش که مام دختر تو عروسی نکردی از کامپیوتر دانلود میکنی یوتیوب از یوتیوب خب بخشی خویش نمیگم کمپاین یوتیوب نشنه دکتر سویز خاطر اینا مقصد دام حسادت ده او کوم څه ته وای دام حسادت ایگزیکټلی ډاکټر صاحب ویل څوک بد وای چا پسې څوک تاسو کنسل کی هغه هم حسادت کی راځي یک دانه گوشواره نجیبه دار 6 رقم شرط زد یلدا تاک از او گوشواره گرفت این می حسادتش است نه حسادت نبود یلدا جان حسادت بود نه یه حسادت نبود برو من نمیکش باختم یک توفه بود آوردم من مثل پروردیسرها ور تو از آشپزی نمیکشه واقعیت تا بگو نه موضوع گپ چی نمیکردم سگ اینال دکتر حسادت داره این میگه خداوند تو یک رئیس جمهور مرابطه که قندوز پایتخت بسازه کلگی مرا بگوید این خراس است کلگی مرا بگوید که این دختر کابل این دختر کابل پایتخت نشین کابل چی کابل کندوز خب قندوز هم میگه پایتخت شو که تو مردم دختر قندوز بگوید نه دختر کابل بگوید صحیح خود دکتر صاحب ایره بفهمان حسادت است که کابلیا حسادت است لولو ایره بفهمان دکتر صاحب ای خیر ببینی باز اگه نفهمان خیر است مرا خود دکتر صاحب میفهمانه خودت کی میفهمانه کیره خودت نه در مسنجر فیسبوک کردیم ما فرند شدیم باز هم گپ بزنیم اوکی صحیح ها نو تاسو ډیر ښه خبرې ته شروع کړئ چې لکه دا هم چا پسې بد ویل او دا هم په که دا وخت کوم څومره لیدونکي زمونږ خپرونه ګوري که تاسو چا پسې بد وایې یا د چا غیبت هم تاسو وایئ که نه غیبت چاته ښکنځل کول چاته بد او څوک تخریب کول طنز یوې په چا باندې طنز تنقید برای اصلاحي که نه چې تنقید کوي چې دا یو کار اصلاح شي خو تنقید برای تنقید چې کوم ده هغه هم په حسادت کې تاسو وایئ چې راځي صحیح ده او بل یعنی که تاسو راځئ او په یو چا طنز لیکئ یو څوک یو چا باندې انتقاد کوي د هغه کس همغه کړنه نقد کوي چې مثلا دغه کس و دغلته دغه اشتباه وه اما ځینې وخت موږ راځو په طنزونو کې د یو چا شخصیت ته توهین کوو کورنۍ ته توهین کوو حتی په افغانستان کې خو دا رواج ده یو څوک یو اشتباه کوي مېرمنې ته خلک کنځا کوي خور ورونو ته د قوم ته کنځا کوي حتی مذهب ته کنځا کوي هغه سیمې ته کنځا کوي هغه ولایت ته هغه نژاد ته کنځا کوي در حالی کې چې هغه خپل هغه کس اول خو د خپل کس هم ډېر پکې هغه نه ده یعنی ملامت نه ده موږ ډېر ځله که راځو او د یو چا یو څوک نقد کوو کړنه یې باید نقد کړو تاسو دا خبرو خو زه ځان ته هم متوجه کړم زه ټول خلک به دې ته متوجه کړي چې موږ واقعا په دې حسد مرض باندې اخته یو بدون شک دا تاسو چې کومې وجې یاد کړلې که نه کومې نښې مې یاد کړې د مواقع بیا بېرته راځو راغلاست خپرونه بنډارله نجیبې سره او د دمې د تلونو ډاکټر صاحب واقعا په ډېر غټ سوچ کې واچولم ځکه چې دا کومې خبرې دوی ویلې دا کومې نښې دوی ویلې چې دغه نښې که په چا کې نو هغې معناداره چې دا حسود دی یا حسادت کوي او موږ که خپلې ټولنې ته وګورو نو موږ خو د حسد نه بیخي بیا نو ډک یو موږ په دې مرض باندې اخته یو ځکه غیبت موږ کوو بل ته بد موږ وایو ښکنځل موږ کوو بل موږ تخریبوو تنقید تخریب موږ کوو نو دا ټول خو داسې دی چې لکه دا موږ ټول په دې مرض باندې اخته یو د دې وجه څه ده هر هغه کمی خلا او کمبودي چې په انسانانو کې هغه د حسادت وجه ګرځي یعنی موږ قرار پراته یو قرار ناست یو که یو څوک کار کوي په هغه باندې بد وایو خو ختم راسوي که ما کار وکړه که بېوز دې چې راسي تخریب یې وکړي توهین یې وکړي سپکاوی یې وکړي یا شخصیت سپکاوی یې وکړي کنځا ورته وکړي مور پلار ته کنځا وکړي
میرمنې ته کنځاوي کې دا په افغانستان کې موړ ده نو ورڅ خپل هم کار وکړه کنه یا که په یو چا باندې انتقاد کې تا آیا ته هم دومره وړتیا لري تا هم دومره توانایي لري په همدغه کچه هم لري چې دا انتقاد پې کوي مثلا یو ډیر عادي قسم راسي مثلا د دولت په کچه به حساب کو ډیر عادي کسان راځي چې د خپل ډوډۍ خوړل نه زده د خپل لاسو منځل نه زده او په مثلا په دولت نقد کوي په داسې وزیر نقد کوي چې هغه یو پی ایچ ډي لري مثلا او که خپله پوښتنه ترې وکړي چې کاکا یا ماما یا خور یا ترور د خپلې د بچیو د کله چې بچي نوکان زده وي په دې پوهېږي چې دا څنګه حل یې څه ده وایي نه نو ښه بیا راځي په پارلمان او په کابینه او په دولت او په ښاروال نقد ته څنګه هوښیار یې دا دې معلومي دا ټول هغه استعدادونه دي هغه تنګ نظرۍ دي چې قومي ژبني او د موږ د ضعف اړخ اخلي بل موږ په کوچنیوالي کې همداسې مخته کېږو مثلا موږ ته مور موږ ته وایي که نه قاشق راته نیسي چې واخله بچی ډوډۍ وخوره موږ یې نه خورو موږ ته وایي چې احمده ته راسه چې وخوره یعنی موږ زه معمولا دا خبره کړې چې موږ ته میندې په قاشقه کې ډوډۍ هم راکوي حسادت هم راکوي دا سره له دې چې موږ ته له جسمي اړخه واده راکوي له رواني اړخه هم موږ متاسفانه مریض روزي له مریضي را پکې هغه کوي را پکې تقویه کوي یا مثلا همداسې نور مسایل دي موږ د لورګانو د بچیو په منځ کې توپیرونه راولو دا مې مشر زوی ده او دا مې پسکورکري ده او دا مې لومړی وار ده او دا مې لور ده دا مې ښایسته زوی ده دا مې بدرنګه زوی ده دا مې ډېر خدمت کوي دا مې ډېر لیاز کوي دا مې ډېر نه کوي په دغو مسایلو موږ راپاڅېږو بالاخره همدغه لامل ګرځي هله بالاخره موږ په یو اداره کې کوشش کوو چې غوړمالي وکړو مثلا په اصطلاح تملق وکړو چې یو رئیس ته هماغه ډول هم چې پلار ته کوو هماغه ډول هم چې مور ته کوله او حتی دا سره له دې چې دا ناروغي ده چې تاسو یو چاته د خپله د غوړمالي مې یو ډول هغه ده حسادت ده او هغه څوک چې غوړمالي مني یعنی تملق و چاپلوسي مني هغه مشکل لري یعنی هغه هم سالم انسان نه ده سالم انسان نه یعنی هغه هم تکلیف لري دا لاملونه دي معمولا صحیح ده اوس نو دا راته وایي چې څوک دا خو داسې ښکارېږي چې دا زما نه نیولې بیرته تر یلدا پورې او دا موږ چې څومره دا وخت د خپرونه هم ګورو په زړه کې زه خو د ستاسو د خبرو دې چې موږ ټول په دې مرض باندې اخته یو حل یې څه ده ما څو کاله مخکې خپله دا مشکل درلوده ښه ما خپله یعنې 4 کاله 6 کاله مخکې ما خپله حسادت کوم حسادت مې درلوده ما له دې برخې په دغه برخه کې شخصا ما وکولی سول چې دغه مسله په اصطلاح په خپل ذهن کې له منځه یوسم هغه په دې و چې ما مطالعه وکړه په دې برخه کې چې څنګه کولی سم په عوض دې چې منفي فکر وکړم د یو چا د نعمت په اصطلاح له کلب کې چې ویلې چې له یو چا نه د نعمتو د یو چا نه د وړتیاو د استعدادو د یوې شتې د فسخ هم هغه وکړم هیله وکړم څنګه خپله په همغه هغه وکړم په اصطلاح همغه څه ترلاسه کړم او څنګه کولی سم په هغه برخه کې مرسته وکړم یعنی ما وکولی سو په دې برخه کې کامیاب سم هغه هم د مطالعې په وسیله زه باور لرم چې که دوستان وغواړي چې وکولی سي مطالعه وکړي دا کومک ورسره کولی سي لکه څنګه مطالعه یعنی د خپل وړتیاو څنګه خپل ځان وغوړوو مثلا ما په دې برخه کې د چارلي یو کتاب ولوسته ما هغه بیا درته یو وخت پیشنهاد وکړ تاسو ولې مصروف ورسره کړم ما درته پیشنهاد وکړ چې ته د چارلي چاپلین یو کتاب د سرګذشت من په نامه چې په دري ژبه هم شته دا ولوله په دې کتاب کې یوه خبره دا ده چې د یې کوي وایي دنیا دومره پراخه ده چې هر څوک کولی سي چېرته ودرېږي تاسو کوشش مه کوئ څوک ټېله کوي چې په ځای ودرېږئ ټېله کوي مه څوک تاسو خپل ځان هر څوک خپل یو ځای لري دنیا ډېره ستره او ډېره پراخه ده سینه او هغې ارته ده ډېره پراخه ده هغه څوک چې غواړي چې چېرته ودرېږي خپل ځان ته ځای پیدا کړي خلک دې نه ټېله کوي خلک دې په اصطلاح هغه ځای نه لرې کوي چې زه دلته زه درېږم نو په دې حساب یعنی موږ چې کله مطالعه کوو دا موږ ته جوته کېږي چې هر څوک خپله روزي خوري هر څوک خپل نصیب اخلي خپل محبوبیت پیدا کوي خپل مینوال به لري خپل ملګري به لري خپلې پیسې به ترلاسه کړي خپله میرمن به وي خپل بچي به وي خپل ارګا برګا به وي بنګله به وي یا به هغه خپلې وړتیا وي د خلکو سره له خلکو سره او د خلکو په وسیله دغو کړنو ته پناه وړل موږ حسادت ته ور باسي او که بچي زموږ حسادت کوي زموږ اولادونه حسادت کوي ښه خبر دا ده چې د دوی په منځ کې عدالت مساوات او عادلانه کړنې ترسره کړو یعنی د دوی ترمنځ توپیر ونه لري او تاسو ډېر ښې خبرې ته اشاره وکړه چې مثلا دا ونه کړو چې مثلا هغه حسادت د کوچنیوال نه دوی په ذهن کې وانه چې بیا څنګه دوی غټېږي دا ورسره غټېږي نور هم ډېره زیاته مننه چې راغلې خپرونه ته کور دې ودان یلا جان از خودتم ماشپلاو که سلاته وطنی بله جور کردی تشکر بخیر باشید دوستای درد نکنه لیدونکو دا زمون نه خبرونه په لوی الله مسپارم شپم بخیر تل دی افغانستان د الله پامان